بسم الله الرحمن الرحیم. را به نن موږ ته سترسي د کلیپبورډ په اړه. کلیپبورډ کې موږ تاسې څنګه کولی سو چې په اکسل کې کاپي او پیسټ وکړو. دا د ورډ په رقم کاپي نه کوي چې تاسې د ورډ په رقم کاپي. دلته که تاسو پیسټ وګورئ تقریبا څو ډولونه یې دلته د پیسټ شته. نو مثلا فرض کړئ موږ تاسې په دې ځای کې یو لیکنه جدول مو جوړ کړی دی. اوس دا جدول موږ تاسو جوړ کړی دی. که غواړو چې دا موږ تاسو کاپي کړو دا یې په داسې شکل انتخاب کړی دی. رنګ او ډیزاین هم تاسو در سره ورکړئ. دې ته هم ډاټا ټایپ هم ټاکلی دی چې مثلا دا یا کرنسي یا هر کرنسي چې تاسو ټاکلی. کنټرول ای دلته لومړی لرځو کټ معنا هغه چې کول یا پرې کول یا موو کول. دا لیکنه چې دلته سوې ده جدول دا د دا ځای څخه ایسته کړه. دا مثلا فرض که زما په دې ځای کې په کار دی دلته یې راته راوله. نو کله چې تاسو پر پیسټ کلیک وکړئ هغه کوم جدول چې تاسې هلته لیکلی و هغه دلته درته رالی. کم رنګ کم ډیزاین ټول هغه شکل کې درته رالی. دوم بل په دې ځای کې موږ تاسو لرو کاپي دا معنا چې دا لیکنه هم دلته راته کښې ده هم یې په بل ځای کې راته کښې ده. کنټرول سی یې شارټکټ کې ده. کله چې تاسې کاپي کوئ دې ځای ته مثلا اوس نو دلته تاسې پیسټ لرئ خو پیسټ خپل په ځان کې ډولونه لري. تاسې پیسټ سپیشل ته راسئ. اول تاسې ته وایي آل دا معنا چې په کوم ډیزاین سره لیکل سوی دی ټوله په هغه شکل یې راته پیسټ کړه. دا کنټرول وي بټن چې تاسو وایي دا خپله چې دی پیسټ دی اوکې کړئ تاسو ته عین په هغه ډیزاین سره درته راغله. بل په دې ځای کې موږ تاسو دلته چې لرو یا فارمولاس هغه کم فارمول چې ما اجرا کړی دی هغه فارمول یې ورسره پیسټ کړه. که تاسو وګورئ دلته هغه فارمول ورسره پیسټ سوه چې دغه فارمول دلته اجرا سوی دی. که چیرې تاسو وګورئ دلته تغییر راولئ په اتوماډل په فارمول کې خپله تغییر درته راځي. او که تاسو ورته ویل چې یا ته ماته دا د چیش په شکل راته پیسټ کړه د والیوز په شکل بیا دی تا ته د قیمتو په شکل درته ښکاره کړي. که زه په دې ځای کې تغییر راولم هلته نه راته راځي. ډېر وخت ځینې وخت داسې چې ستاسو په یو صفحه کې دغه ټوله جدول نه وي په کار ستاسو یوازې دا ټوټل په کار وي. که تاسې کنټرول این مثلا نوی شیټ مې راخلاص کړئ زما یوازې دغه مجموعه په کار ده. کله چې زه دلته پیسټ کړم په دې شیټ کې دی موږ ته ټوله چیش پیسټوي غلطي راولي 0 ځکه دلته خو جمع نشته. نو د دې دپاره چې تا ته هغه قیمتونه پیسټ سي درته یعنې دلته کښېښول سي درته تاسې به په پیسټ سپیشل کې دلته ورته وایاست چې هغه ته ما د ولیوز په شکل راته راوله. عموما په نوګراف کې تاسو کیدای داسې اجرا کړي اوکې کړئ تا ته ولیوز درته راځي یعنې د ولیو په شکل درته راځي. بیا هم پیسټ سپیشل ته راځو. دلته لرو فارمټ دا معنا چې یا په دې ځای کې چې کوم ډیزاین ما درته ورکړی دی ته ما ته د ډیزاین راته پیسټ کړه. مثلا تا دې ځای ته راغلی چې دا بولډ کړی دی مثلا خط یې سپین رنګ ورکړی دی لیکنې دي مثلا شاته یې هایلایټ دی چې تور رنګ ورکړی دی. اوس ورته ته چې دغه جدول ما ته کاپي کوې کنټرول سی کاپي ته د ده رنګ و ډیزاین راته کاپي که زما جدول نه دی په کار. پیسټ سپیشل ته راسه په دې ځای کې ته د فارمټ راته راوله اوکې که فارمټ راغلی. اوس که دلته موږ لیکنه کوو په سپین رنګ سره به کېږي یعنې یوازې هغه ستا د جدول فارمټ دی درته کاپي کوي نور جدول نه کاپي کوي. که تاسو ورته ویل چې یا ته ما ته کمنټونه پیسټ کړه مثلا تاسو راغلی یاست په دې ځای کې تاسې کمنټ ورکړی دی چې دا نفر مثلا فرض که معاش اخیستی دی دا به انشاءالله الرحمن پر ریویو ټیپ کې وایي چې موږ کمنټ ته چیش دپاره استعمالو. مثلا زه لیکم یا مثلا هی has absentees دی غیر حاضرۍ لري. اوس که زه دا کاپي کړم کنټرول سی کاپي دلته ما ته پیسټي ټوله پیسټېږي اما کمنټ شان ټوله. که زه ورته وایم چې یا ته ما ته یوازې کمنټونه پیسټ کړه چې ما کمنټونه ورکړي چې هغه راته پیسټ کړه اوکې که تا ته یوازې کمنټ درته پیسټ
بیا کنټرول A کنټرول C کاپي په دې شیټ کې بل موږ په دې ځای کې ورته وایو چې ولیډیشن دلته موږ ته سي ډاټا ولیډیشن لرو چې په ډاټا ټیپ کې وایو د جې معنا دا ده که تا چیرې دلته ډاټا ولیډیشن اجرا کړې ده چې دا څه کار کوي دا چې ورته راولو بیا بیا ګورو سره مثلا دا داسې کار کوي چې ته ورته وایې که زما چیرې زما د اصولو خلاف کار ترسره سو ته داسې یو رنګ یا ته داسې ډیزاین ورکړه یا مثلا فرض کړه ته د مخ ته مه بیایې دا وروسته بیا وایو مثلا فرض کړه دلته نمبر لیکم زه ورته وایم ته باید تر څو اضافه پور ورنه کې ګریټر دین تر لیس دین ته به راسو فرض که مثلا زه هم تر 50,000 افغانۍ به اضافه پور چاته نه ورکوې که جبر کوي ته ما ته میسج راکړه دا زه وروسته بیا تشریح وایو ښه attention please be care ښه که ما د اصولو خلاف کار ترسره سو ته چې شکست ټاپي که دا چې راولو بیا انشاءالله تشریح کوو نو زه ورته لیکم مثلا attention it is illegal غیر قانوني دی اوکې اوس ګوره ما دلته دا دی اصول پر اپلای کړ چې تاسو وینئ کله چې زه دلته خپل د اصولو خلاف کار ترسره کړم دی ما ته مخته نه ځي زه ورته وایم ته چې دی کاپي کوې هغه کوم اصول چې ما پر اجرا کړي چې هغه اصول یې راته کاپي کړه کنټرول C کاپي په دې ځای کې غواړې چیرې غواړې بیا به تاسې هوم ته راسئ په دې ځای کې موږ ته چې یا هغه کوم اصول چې دلته اجرا سوي چې هغه ولیډیشن یې ورسره پیسټ کړه یعنې کوم اصول چې په دې ځای کې هغه اصول دلته په دا خانه کې هم درته تطبیق کېږي اوس بیا پیسټ سپیشل ته راځو بل په دا ځای کې all using source themes کم تیمزونه چې ما پر دې اجرا کړي چې هغه تیمزونه ورسره راولئ په پیج لاوټ ټیپ کې موږ تاسې انشاءالله الرحمن تیمزونه وایو په دې ځای کې دا هغه مال تاسو ته شمل میږي چې تاسې افراد ته یو خام رنګ ورکړئ داسې یو رنګ او اوس دی ورته وایه تاته تیمزونه پر اجرا کړئ که تاسو وګورئ اوس دلته رنګارنګ تیمزونه ورکول کېږي اوس زه ورته وایم که ما چیرې دغه تیمزونه اجرا کړي دي کنټرول C کاپي زه ورته وایم ته هم دی پیسټ کړه هم یې تیمزونه ورسره راوله چې تیمز یې هم ورسره راسي که چیرې تاسو دغه ټک مارک نه یې ورکړی دغه تیمز یې نه پیسټېږي اوکې کوي د تیم سره درته راغلی بل په دا ځای کې لرو آل ایکسپټ بارډر ټول راته راوله بغیر د بارډر څخه دا شاوخوا بارډر یې مه راولو نسې بارډر یې نسته بل په دې ځای کې موږ لرو کالم ایډیټ دا معنا چې ما د کالمو اندازې څونه ټاکلي مثلا ځینې کالمونه موږ ته شاید برداره ټاکلي ځینې مو کوچني ټاکلي نو زه ورته وایم ته ما ته د دوی دغه اندازې راته کاپي کړه د بارډر سایز څونه ټاکل سوی دی دغه راته پیسټ کړه نور مې جدول نه دی پکار یوازې سایزونه غواړم کالم ایډیټ اوکې که موږ ته ګوره د نمبر کالم کوچنی و دلته یې کوچنی راوستی بیا هم پیسټ سپیشل ته راځو فارمولا ان نمبر فارمټ هم یې فارمولا راته پیسټ کړه او هم یې هغه نمبر فارمټ راته پیسټ وبخښه تاسو وګورئ وینئ سې هم یې د نمبر فارمټ درته پیسټ کړي چې اکاونټینګ پر اجرا سوی دی او هم یې هغه فارمولا ورسره پیسټ کړه چې دا فارمولا که تا غوښتله چې یا ته هم د ده سره دا عددونه راولې دغه عدد درته راسي فارمټ یې راسي ولې فارمولا جې نه راځي کنټرول C کاپي بیا په دې ځای کې موږ ورته وایو چې ته دا ماته پیسټ کړه ولې ماته د چی په شکل پیسټ کړه ته د والیوز په شکل راته پیسټ کړه یعنې که زه تغیر راولم هلته چې نه راځي اوس ګورئ که تاسو وګورئ دلته فارمول نشته که ته تغیر پکښې راولې تا ته راځي ځینې وخت بیا تاسې یې کاپي کوئ نه کاپي کېږي بیا به تاسې په دې شکل یې کاپي کوئ اوس که دلته تغیر راولم نه راځي اما که په دې ځای کې راولم دلته بیا راځي ځکه دلته چې شي ورسره پیش سوی ده فارمول یې ورسره پیش سوی دی کنټرول C کاپي ته ما ته دلته پیسټ کړه په پیسټ سپیشل کې زه دلته ورته وایم آل میرج کنډیشنل فارمټینګ دا کنډیشنل فارمټینګ به انشاءالله الرحمن سبا ووایو کنډیشنل فارمټینګ که تاسو اجرا کړي دی تا ته وایي چې ته ما ته کنډیشنل فارمټینګ راته پیسټ کړه انشاءالله وایه لکه دلته مثلا په دې ځای کې موږ ته سي کنډیشنل فارمټینګ اجرا کړي زه ورته وایم که مې یو چا ته نمرې لوړې ورکړلې تر 55 ته هغه ته سره کم رنګ ورکړه ګرین زرغون رنګ ورکړه اوکې کی اوس که دې ځای ته موږ ته راسو مثلا 55 ورکړو دی رنګ ورکوي که لږ ورکړو نه ورکوي زه ورته وایم دغه ځای څخه ته ما ته چې دلته پیسټ هغه د ده اصول چې کم کنډیشنل فارمټینګ ما پر اجرا کړی دی هغه راته پیسټ کړه ډاټا ولیډیشن دی یو کنډیشنل فارمټینګ دی په ډاټا ولیډیشن کې که ستا د اصولو خلاف کار وسو
هغه دی مخ ته نه درته ځي. دلته که ستا د اصولو خلاف کار وسو یا مثلا هغه رنګ درته ایږدي چې کوم کنډیشن چې تا ورته ایږدي اوکې که هغه شرط سره یې پیسټ کړي چې اوس که ته دلته هم دا ډاټا انټري کې په هغه شکل هغه اصول پر عمل کېږي. بل فرض کړئ مثلا زه دلته رالم 500 مې لیکل کنټرول سی کاپي. کله چې مې دا کاپي کړه د دوی دا ماشات مې ټوله انتخاب کړه. زه ورته هم دغه 500 افغانۍ د ټولو پر ماشاتو ور جمع کړه. اډ یې کړه. اډ دا هم پر جمع کړه نه لکه استادان چې وایي 5 نمرې د ټولو سره کومک وکړه. بس اډ یې کړه د ټولو سره 500 ډالره چې سول جمع سول. ځینې که مو چیرې غوښتل چې یا ځینې منفي یې کړي په دې ځای کې بیا راسه ورته سبټریکټ د ټولو څخه 500 منفي کړه اوکې کړي د ټولو څخه 500 منفي سول. نو په دغه شکل سره ته دا ملټیپلای پکې ضرب یې کړه ډیوایډ پر تقسیم یې کړه. بل په دې ځای کې موږ څه لرو سکیپ بلینکس. سکیپ بلینکس څه معنا لري؟ ته د خالي خانې څخه پښه واړو. دا معنا فرض که زه دلته رالم ما دلته ولیکئ کندهار یو نوم تاسو راته وایاست چې درې توري سمارټ لرنینګ کمپیوټر سمارټ لرنینګ کمپیوټر. اوس ګورئ که زه دغه څخه کاپي کړم کنټرول سی کاپي زه غواړم چې دغه لرنینګ په مابینځ کې راسي. کله چې تاسو پیسټ کې وینئ هغه ستاسو جدول یې د منځه ځي. ډېر وخت به تاسو دا رقم ووینئ نو تاسو به بیا دی داسې انتخاب کړئ ورته ووایاست چې یا سکیپ بلینکس تر خالي خانې پښه واړو خالي خانه پرېږده اوکې که هغې دا درته پرېښو. سمارټ لرنینګ کمپیوټر اکاډمي بیا تاسو راولئ. بیا هم پیسټ سپیشل. بل په دا ځای کې موږ تاسو ټرانسپوز لرو. ټرانسپوز دا معنا چې ته زما راګانې په کلمو بدل کړه راته. اوس زه رالم فرض که ما په دې ځای کې لیکنه کړې وه چې جنوري. ما دا جدول په دې شکل جوړ کړی و جنوري فبروري مارچ اپریل دا مې ټول داسې لیکلي. اوس زما داسې نه دي په کار زما په راګانو کې په کلمو کې په کار دي. نو کنټرول سی کاپي یې کړه دلته په دې ځای کې ودرېږه ورته دا ته ماته چشکه ټرانسپوز یې کړه خپل سا داسې انتخاب کړي. پیسټ ته راسه په پیسټ کې ورته ته دا چشکه راته ټرانسپوز یې کړه اوکې دا ټوله په چشکې درته راځي په کلمو کې درته راځي. یعنې که ته په دې شکل لیکلي غواړې چې کلمو ته یې واړوئ په ټرانسپوز کولی سي یعنې ټرانسپورټیشن چې موږ ورته وایي. او بل په دې ځای کې موږ لرو پیسټ لینک. پیسټ لینک معنا د لینک په شکل یې پیسټ کړه. دلته یو جدول ته کاپي کوې چې معنا که دلته تغیر راوسي په دا بل جدول کې جمع ورسره راځي. زه به دلته ځای پر ځای وکړم درته دا موږ تاسې په مساوي سره ښه کولی سو. زه دلته راځم زه ورته هم پیسټ لینک د لینک په شکل. اوس ګور زه دلته لیکم مثلا مکمل مارچ لیکم هلته په اتما ډول مارچ لیکل کېږي. زه دلته مثلا ډاټا انټري کوم 300 هلته ډایرکټ 300 لیکل کېږي یا 3000 دا. بیا که زه دغه ساحه کنټرول سی دلته راسئ که تاسې کاپي کوئ نو کاپي از ا پکچر دی د عکس په شکل کاپي کړه. دی وایي زه چې د عکس په شکل کاپي کوم از شون اون سکرین سره کم چې پر سکرین درته وښیم که یا از شون وین پرینټډ هغه مال یې درته وښیم کله چې پرینټ سو یا اوس یې پر سکرین راته وښیي. یعنې دا ته چې کاپي زنج واخلې دا کاپي یې پر سکرین راته وښیي. دی وایي د پکچر په شکل یې که د بي ټي ایم اف پکچر معنا جي پي جي په شکل راته راوله. بي ټي ایم اف معنا د پینټ پروګرام په شکل یا جي پي جي په شکل. بس ستا دپاره به دلته څه شي درته پیسټ پسې د عکس ده. بل په دا ځای کې فارمټ پرنټر لرو. فارمټ پرنټر دا معنا فرض کړئ تاسو راولاړ سوه څو جدول مو جوړ کړي دي. د دغه عنوان فارمټ زما خوښ نو زه ورته هم دغه فارمټ راته کاپي کړه. فارمټ پرنټر دا معنا چې د ده رنګ او ډیزاین کاپي کړه پر دغه لیکنه یې در سره پیسټ کړه پر دغه عنوان وبني. هغه ته چې کوم رنګ ډیزاین کول سوی دی هغه دا نور ته هم ورکول کېږي. د فارمټ پرنټر وظیفه دا ده چې ته د ده رنګ او ډیزاین کافي کړه پر دا بل لیکنه یې چې در سره پیسټ کړه. دا و د کلیپبورډ ګروپ چې موږ ته څنګه کولی سو کاپي او پیسټ ترسره کړو. تر ډېره مهمه خبره دا ده چې کنټرول سی کاپي کنټرول وي پیسټ. تاسو یو په دا پیسټ کې چې تاسو شاید ډېرو سره مخامخ سئ یو شاید د ټرانسپوز سره مخامخ سئ او یو هم د دغه والیو سره. که تاسو فارمولا اجرا کړي او تا مجموع لاس راوړی یا ته کاپي کې غلطي نو هغه به تاسې د والیوس په شکل څه کوئ پیسټوئ.